غاړي ودین غزار کوي نو می غزار دي او مرغز د غاړي ودی رس په غزارې خسته ولا غوز د بمخلو غاړي ودی غزار کوي او بختیار ډبلې پیری ورګړي دي او درې پیراړې د ودی غزار دي او دې سره د بمخیر د غاړي وزیر خپل غزار خطا کو اس بارز غزار گئی دویم غزار دی اور اس خپل غزار ډومبې لګولې دی مرغز د غاړي وزیر دویم غزار دی ډومبې غزار خطا مرغز دہاڑی میں شرخل ازارو لگو وزیر خپل ازارو لگو